یو اونۍ وړاندې نږدې وه چې د ترکیې ولسمشر راوپرځول شي. اوس ولسمشر اردغان د بریا جشن لمانځي. کودتا ناکامه شوه او دی ګټونکی شو. یرغل هغه مهال پیل شو چې تیره جمعه یاغي سرتیری د ترکیې پلازمینې ته راووتل، پر حکومتي ودانیو یې بمونه وغورځول او هغه کسان چې په مخه یې ورتلل په ټانکونو یې وهل. پوځیانو هڅه وکړه چې ولسمشر ونیسي، خو هغه له خلکو وغوښتل چې لارو کوڅو ته راووځي. څو ساعته وروسته کودتا ناکامه شوه. په هیواد کې بیړنی حالت اعلان شو او د تیارسۍ په حال کې دی. 60,000 کسان نیول شوي او یا هم له دندو ګوښه شوي دي. پر دوی شک دی چې د جلاوطنې مذهبي مشر فتح الله ګولان پلویان دي. د نیولو بهیر تر پوهنیزو مرکزونو هم رسیدلی دی. دوی ویره لري او په ډاګه خبرې نه کوي. موږ یو داسې کس وموندو چې مخکې یې د ولسمشر مخالفت کاوه. لمونږ ټولو اوس پوښتنې ګرویګنې کېږي. زه اندېښمن یم چې چارواکي به ما هم په نښه کړي. دا ټول سیاسي ناوړې پیښې غمونه جوړوي. حکومت ژمنه کړې د هغو کسانو ریښې به باسي چې دغه کودتا یې پلان کړې وه، خو دې کار یې جدي اندېښنې راپارولې چې دا شبکه به څومره پراخوي. د ترکیې د لومړي وزیر مرستیال وویل دا ګواښ تر سخت دریځو او کوردي ملیشو هم زیات دی. ترکیه دا مهال په 2-300 کلونو کې له تر ټولو لوی خطر سره مخامخ ده. دا ترهګریزه اداره تر داعش او پی کی کی هم ستره ده. پر حکومت نقد کوونکي وایي تاسو له دې حالته ګټه اخلئ او خپل مخالفین په نښه کوئ. یوازې هغه کسان چې 100% کې پیژنو چې له دې ادارې سره تړاو لري نیول شوي دي او یا هم پلټل کیږي، خو دا لا اوس هم دومره نه دي. د ترکیې د معاصر تاریخ په اوږدو کې د ټکان ورکوونکي اونۍ وروسته د دیموکراسۍ نارې اسمان ته ختلي، خو دا د دوی په مشرانو پورې اړه لري چې د عمل اټکل یې ګران دی او څوک نه پوهیږي چې بل ګام به یې څه وي.